سلامونه ملګرو، امید ده چې ټول روغ جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. ملګرو، د یو ډېرې ضروري موضوع په اړه زه تاسو سره یو څو خبرې کول غواړم. موضوع څه داسې ده چې هغه ورځ زه په لاره روان وم، یو ملګري ودرولم، نو هغه وویل چې زه دولتي کور کې اوسېږم او لا تر اوسه مې انټرویو نه ده ورکړې او ما سوسیالي سره جنجال کړی دی. حتی سوسیالي پې شکایت کړی دی مخکې چې د سوسیالي څوک مشري، نو دا به آیا زما په کیس باندې څه اثر غورځوي که نه غورځوي. نو دې په اړه هغه غریب ډېر تشویش کوي او ماته ویل چې په دې په اړه ماته معلومات را. نو خیر هغه سره خو ما خبرې وکړلې، خو بیا ما غوښتل چې زه تاسو سره ټول ته په عمومي ډول یو څو خبرې په دې اړه باندې وکړم. په دې په ټیک ټاک باندې هم ما یو وړوکی کلیپ جوړ کړی و په دې اړه باندې. ملګرو، تاسو تل کوشش وکئ چې که تاسو سوسیالۍ، که تاسو اداراتو ته لاړ شئ، هر ځای ته لاړ شئ، تاسو کوم ځای کې ستاسو کار وي، تاسو تل کوشش وکئ چې د بې ځایه بحث، بې ځایه جنجال، بې ځایه لانجو نه تاسو خپل ځان وساتئ. تل کوشش وکئ چې موږ باید زر نه احساساتي شو، نه جنجال وکړو، نه بې ځایه خبرې وکړو، نه بحث وکړو. بې ځایه په دې معنی چې بعضې وخت کې موږ او تاسو مثال ما خپله لیدلي، تاسو به هم لیدلي، موږ او تاسو چېرته یو ځای کې قطار ته یو ادارې ته لاړ شو، هلته قطار کې ودرېږو، څو کسان مخکې یو څوک ملګري راشي بې نمبره بې نوبته لاړ شي، بیا یو ملګری هلته جنجال وکړي، څلور پنځه نور راجګ شي ورسره ودرېږي، نو ها هو جوړ کړي. هغه کار خو پرېږده چې دغه زموږ او ستاسو ټول قوم افغان نوم دپاره هم بده خبره ده، زموږ او ستاسو وطن افغانستان دپاره هم بده خبره ده. بل دا ده چې تاسو ته بیا په اداراتو کې جنجال جوړېږي، تاسو ته مشکل جوړېږي. مشکل هم دا دی چې ستاسو کار هغه نه کوي، ستاسو کار نور هم ځنډېږي، تاسو ته نور هم تکلیف مشکل زیاتېږي. نو ولې داسې بې ځایه جنجال یا بې ځایه دعوې یا بې ځایه بحثونه، بې ځایه جنګونه موږ وکړو. دلته خو چې څومره دلته په فرانسه کې تاسو ټول دا لیدلې، دا زموږ ستاسو ټول تجربه ده، څومره چې یو خبره ته په اسانه او په ښه طریقه تشریح کولی شي، هغومره ستا خبره اسانه کېږي، ستا کار زر کېږي، هېڅ مشکل نشي. خبرې ورسره کوه، دلیل ورسره سړی په طریقه وایي، نه بې ځایه چې ته جنجال جوړ کړې یا بې نوبتي وکړې یا بې ځایه هلته چې کوم مسؤل کس ولاړ دی، که سیکیورټي دی او که دفتر کې دی او که اداره کې دی، هغه سره بې ځایه جنجال او بې ځایه کنځه. دغسې ما ډېر ځل ما لیدلي، تاسو به هم لیدلي چې موږ او تاسو کله کله بعضې ورونه راجګ شي، داسې کارونه کوي، نو دا ښه خبره نه ده، تاسو ته مشکل جوړېږي. نو دغه ورور چې ما نه دا پوښتنه وکړه، غریب ډېر زیات تشویش کې و، هغه ویل چې زما بل ځای نشته، زه به څه کوم. نو اول خو هغه ته ما ډېر زیات نصیحت وکړو چې داسې کول نه دي پکار، خو خیر هر څه چې اوس شوي دي خو شوي دي، اوس خو کار شوی دی. نو اوس ته کوشش وکړه چې هغه سره ډېر په طریقه باندې لاړ شي، انشاءالله ستا په قضیه به څه اثر نه غورځوي، ولې تا دپاره ستا کارونه چې کوم دي هغه به ځنډېږي. دغه ځنډېدل هم مطلب یو مشکل تاله خلق کول دي، او دغه مشکل چې خلقېږي زموږ تاسو نور مشکلات زیاتېږي. دا پردی وطن دی، موږ تاسو دلته مهاجر یو، دا خپل وطن نه دی، مشکلاتو سره مخ یو. نو طبیعي خبره ده چې څومره مشکلات تاته زیاتېږي، هغومره موږ تاسو باندې فشار زیات راځي، هغومره موږ تاسو نور هم په مشکلاتو کې ډوبېږو، مشکلات راته پېښېږي. نو هغې نه ښه خبره دا ده چې دغه یو څو ثانیو موږ تاسو خپل ځان باندې لږ کنټرول راولو، لږ خیر خپل مثال که یو ځای کې تاسو نوبت ته ولاړئ، قطار کې خپل نوبت ته لږ منتظر اوسېږو. که هغوی یو خبره کوي، بعض دفعه موږ تاسو په خبره باندې پوه نه شو، غلط فهمي پیدا شي، بیا موږ تاسو جنجال کوو. نو جنجال کولو ضرورت نشته دی. خیر دی، دا ستاسو تاسو ته دغه اداراتو کې دغه مشکلات جوړوي، ستاسو کارونه نور هم ځنډېږي، تاسو نور هم مشکلات جوړوي، در سره یو قصد پیدا کوي. خو هر ځای کې چې ته کله عزت ورکړې، ته ورسره په طریقه خبره کوې، دلته خو چې څومره ته په طریقه خبره کوې، څومره په عزت او په رسپیکټ ورسره مخکې ځي، دوی هم در سره هغومره په رسپیکټ ځي، هېڅ مشکل نشته دی. تر دا دمه خو ماته داسې مشکل، مطلب شخصا ماته داسې مشکل نه دی راغلی. نو خیر دی، بعض دفعه داسې هم کېږي چې کله تاسو په ژبه باندې نه پوهېږئ، نو هلته هغه خبره پوره ونه رسېږي یا تاسو د هغه په خبره باندې پوره پوه نه شئ. د دې معنا نه چې موږ تاسو جنجال وکړو یا په قهر شو، یا نو هغه په خبره پوه شي، هغه هم انسان دی، صحیح دی. بعض دفعه داسې هم کېږي چې هغو طرفه هم زیاتی کېږي. زه دا نه وایم چې توژور یا همیشه زموږ او تاسو زیاتی کوو یا موږ او تاسو، زما هېڅکله هم دا مطلب نه دی، هېڅکله هم زما مطلب دا نه دی. زما مطلب دا دی چې کله هم که داسې موقع تاسو ته پیدا کېږي، کوشش وکئ چې جنجال مه کوئ، بې ځایه مطلب ورسره ګرمېږئ مه، خیر په طریقه ورسره خبره کوئ، په دلیل ورسره خبره کوئ، نو تاسو ته مشکل نه جوړېږي. اوس که دغه یو 2 دقیقې دغه ورور دغه سوسیال سره لږ په ارامه خبره کړې وه، بې ځایه جنجال یې نه وی کړی، هغه چې کومه قصه ماته وکړله، هغه قضیه چې کله ما واورېدله، نو هغې کې هغه بیخي ملامته و. نو دغه ورور دا دلیل و چې والله ما باندې مشکلات دي او فامیلي مشکلات دي او پلانکې دی او دې د وجې داسې وکړو. صحیح ده، زه پوهېږم چې موږ تاسو ټول د مشکلات لرو، فامیل نه لري. داسې دا خبره زه منم چې ټول موږ تاسو لږ مطلب سړي باندې ذهني فشار وي، مسافرت وي، د وطن نه لرې،
فامیلي مشکلات بیل دي، دلته د کور او د کار او د اسنادو بیل مشکلات دي. یو جنجال نه ډېر جنجالونه دي، تکلیفونه ډېر دي، ولې موږ تاسو مبارزه کوو او موږ تاسو د جنجالونو سره مقابله کوو. ان شاء الله دې نه به راوځو د خیره. نو دغه بعضې کارونه موږ او ستاسو زما یو کس که انفرادي یو کس یو کار کوي، د هغه ګټه هم ده، د قوم نوم هم ښه یادېږي، د وطن نوم هم ښه یادېږي. دلته موږ او تاسو دا څوک نه وایي چې دا د ننګرهار دی او دا د کندوز دی او دا د بلخ دی او دا د مثال د لوګر دی او دا د احمدزی دی او دا پیستانکی دی او دا پکتیاوال دی او دا مومند دی او دا پلانکی دی. دلته صرف یو د افغان نوم یادېږي، صرف افغان نوم یادېږي بس. او یو افغان نوم باندې موږ تاسو یادېږو، د افغانستان وطن باندې موږ تاسو یادېږو. نو زموږ او ستاسو کې هم فایده ده، وطن نوم هم ښه یادېږي، زموږ او ستاسو ټول د قوم نوم هم ښه یادېږي. نو ملګرو کوشش وکړئ هر چیرې که ستاسو داسې ملګري هم بې ځایه بعضې وخت کې داسې احساساتي کېږي یا دغه کېږي، نو تاسو بل ملګری ورسره کومک کوئ. که هر چیرې تاسو تاسو سره کومک کوئ، یو بل ته لاس ورکوئ، یو بل سره کومک وکړئ، یو بل ته صحیح معلومات ورکوئ، یو بل صحیح پوه کوئ. که موږ تاسو یو بل ته لاس ورکړو، انشاءالله زموږ ستاسو مشکلات به هم ژوند دلته حل شي او زموږ او ستاسو چې کوم مقصد دی دلته هغه ژوند کوو، هغه ټول به مقصدونه به هم حاصل شي. او بل دا دی چې مشکلات به زموږ او ستاسو کم شي. څومره چې مشکلات کمیږي هغومره به زموږ او ستاسو ژوند اسانه کېږي او دلته به راته مطلب ژوند کول اسانه شي. صحیح دی ملګرو. نو زما دغه ملګري سره چې کله ما ولید، هغې نه بعد ما غوښتل چې زه په دې باندې تاسو سره خبره وکړم. نو تل کوشش وکړئ چې بې ځایه بحثونو نه، بې ځایه جنګونو نه، بې ځایه احساساتي کېدل نه، بې ځایه بحثونو نه کوشش وکړئ ځان لرې وساتئ. که بل ملګری چیرې کوي تاسو ورځئ، تاسو هغه ودروئ، پوه کوئ چې نه یې کوي. نو دا زموږ او ستاسو ټولو دپاره ښه خبره ده او څه مشکل یا مشکل به راته آینده کې نه پېښېږي. نو مننه ملګرو، تر بلې ویډیو پورې ښه وخت په مخه مو ښه.